غم دی رک شی خو جانان دی نرکی گی، مرگ دی رک شی خو ارمان دی نرکی گی، چی پتو رش پا دیدن دا جانان در کی، اغشم چراغان دی نروکی گی. چی دا قل خزان پا کی مندشی، ترخمان بابا دیوان دی نروکی گی. چی تزڑو پوینے اولی کیے لالا، دا شاعر آقا غزلان دینا روکی. پریوتا پا مخدچا نظر آزما، غز پخ پلستر گوشو زیگر آزما. پریوتا پا مخدچا نظر آزما، هر یو کور کې می شر پریخی وی، لانجه پریخی وی، ټوپک په لاس کې ټوپه می پتندی پرته وی. خیر دې کما تا د ټول کلی دشمنی پرته وی. خپا پدې يم چې می وس نشته زور نشته، زه په پردی کور کې اوسېږم زما کور نشته. ماته یو کس وی چې مړه خپه کېږي سلا، سادر د ظلم په سر واچو یریږي سلا. ساده سړیا خلک ځان د پاره څه نه کوي، دلته خو هغه سړی ښه دی چې څوک نه کوي. بس لږ د ظلم نظري سره منخته وکا، دینو ایمان پرېږده د ښو خلکو نه نغښته وکا. دومره څه وکا چې ایمان دې په سینه کې خور شي، چې دې ته ظلم اواز ټوله خاریه کې خور شي. د خپل عزت دپاره ویشتې کوه ستړې کوه، په دوه څلور لکه روپۍ خلکو له مړې کوه.
پچا ټوپک واخله په کلی کې سړې ولا یا د چا پلار ولو یا د چا زوی ولا پلاس کې تورا د یزید او د شتا دنسا کور نو نسا د خلکو نه جیتا دنسا چې ظالمانو قاتلان دې خونړې وګڼي دا کلی خلک په دې مشر د جرګې وګڼي یا په جرګه کې پلکونو مچل کې اخلا مرسیڈیز گاڑی پا بدل کے دا ٹانگی اخلا اسی خدا خلا خدے نمانی رسولا نمانی صرف سرستر گا منی ٹوپک منی اصول نمانی پا پا دارو نشی پر خرا زمان